مړو مخبل خون می در بخله او خیارا مازان خوستا په مینا کې بایللې او دلدارا ستا چک لگول خو چې په یو واره د مشو تر صوبا پلستونی کې ساتلې می خامارا زما امال د کوتو په سرونو باندې شپارې ته ځان ل په دوزخ کې فرښته شولې بادارا اے یارا ته خبرې چې خندا کله پیدا شوه شو صبر مې ازمیخته په جړا د عشق په لاره خپوها دې په نیتوما خو تا ته نندارهوم قندیل دې په اعتبار کې خرڅولو دکانداره